كلها هذه حديث شو نوما أم شيء يوم ما صلى ما تحقق أنا شو لك أنا فاتحة خلف الإمام ما صلى ده دي ما تقريبا ده نن دريك على مخ كيف بنتالي سبنات كليف كلا ده ركانو بوري دري ما نجح سوار كلا جن الإمام شاد فاتحة ويل سيم ما جدا هو ده رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث ده أو ده إمام خبره بعلى ما نجرب بيغمبر خبره كلا ني ده هو ده رسول الله خبره موجود ده شيء بغير ده فاتحة منسكي غيره نداك ليفونا جب ما كلنا على حديث وبا قال لا سراك وسلامك او ذا خبر هو رجدا كده نما وجه دا سلام لك الحمد لله چه بكم وقت كده حقنا متاثر شوي منو حق من پټکړه نه ده زکه الله دې کني پدي خپو يدم چې دا حق زوم نو ملګری بیلم پدي خپو يدم چې دا حق وام نو دا جماعت او مدرسه بیلم پدي پو يدم چې دا حق وام نو کلی بیلم رشتہ دار بیلم پدې خپوې دم دانه چې کني په کومه کال دوبره نه وشو